بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی الله، هر څه ستا دی الله، دا خو ټول ستا په یو کون سره پیدا دی الله، پیدا دی الله. بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی الله، هر څه ستا دی الله، دا واړه ستا یو کون سره پیدا دی الله، پیدا دی الله. مالک د املاکو مخترع د افلاکو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، بمنار راديو مؤمنان وأوردنكم خندرون ديمان فالوشو دخبروني درانو من أوالو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خواه و رازیم دلی الله رب العالمین نه چی بیای دنوی خپرونی وقت راو رسو، او پدی خپرونه که با دتیر خپرونو پسیر بیا هم در ریاض و صالحین مبارک کتاب چخا دنبوی مبارک و احادیث و جبارا او شرحا دا اوریدون کو پا خدمت که وراندی کو. الله دې د قبولیت ځای ورته ورکړي، او زموږ او ستاسو اعمال د الله د سنتو برابر وګرځوي. د الله په فضل او احسان او کرم باندې باب الاستغفار ته ورسېدلو. امام نووي رحمت الله تعالی علیه په دې کتاب کې تدریسي منهج همدقسې دی چې د موضوع په اړه باندې لومړی آیتونه ذکر کوي، او بیا هغه احادیث چې د موضوع سره تړاو لري د خپل علم او وس او زموږ د ضرورت مطابق هغه احادیث راجمع کړي دي او هغه تقدیموي. نو موږ هم پیل کوو. باب الاستغفار باب دی په بیان د بخښنې غوښتنه کې، چې هر مسلمان نه ګناه کېدی شي، او د هرې ګناه دپاره علاج کېدی شي چې هغه استغفر الله دی. یو موقوف روایت کې داسې راغلی دي چې شیطان لعین کافر ویلی دي چې ما د آدم اولاده په ګناه باندې تباه کړه، خو زما یم لا ما تکړه په استغفار باندې، پر دوی ګناهونه وکم چټل کم په قهر اخته کم، خو بیا دوی د خپل رب نه بخنه وغواړي، الله ورته بخنه وکي، نو د شیطان هغه کوششونه ټول بابېزه او عبس او چټي ولاړ شي. نو زما او ستا په زندګۍ کې مسلمان اړینه ده چې تل دپاره مونږ استغفار ووایو، او الله عز وجل ته خپل عذر وړاندې کړو، بخښنه ترې وغواړو. د استغفار په ویلو باندې درجې بلندیږي، او ګناهونه تېرېږي، او الله ته رضا کیږي. د صحیح مؤمنانو په صفتونو کې هم همدغسې راغلي دي چې واقعي مؤمنان به هغه خلک وي چې هغه به تل استغفار وایي. قال الله تعالى الله عز وجل فرماي بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات او بخنا وغلا دخل غنا دفار او دمؤمنان نارن او دفار دلا نبخنا وغلا والمؤمنات او دمؤمنات زنان او دفار دلا نبخشش وغلا. سورة محمد صلى الله عليه وسلم شبقشت مسباران النسم لنبرايات. وقال تعالى بل جل فرماي واستغفر الله اي پیغمبر دالله نبخشش وغوارا ان الله كان غفورا رحيما يقنا الله دي بخنك او مهربان ذات رحم راورونك بادشاء. واستغفار فقول عباداتك دون تقدر والعبادته چ الله خپل نبی ته وایي چې استغفار وغواړه د ځان دپاره، واستغفر الله بخنه وغواړه د الله نه. نو
چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې د الله پیرزونی شوی دی، احسانات پی شوی دی، او بیا هم ورته وایي چې د بانه بخنه وغواړه. موږ خو هزار بار هر ورځ باید د الله نه بخنه وغواړو. او بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رستہ با کو بیان کی راشی چہ صحابہ کرام و بویلی چہ مگو با نبی علیہ السلام سر مجلس کے ناس تو قبری اتری با مکولی نو بسلو زلو پشاو خواکی با نبی علیہ السلام دا خبرو پا دی منز منز کی ویلی چہ استغفر اللہ استغفر اللہ دا اللہ نبخنا غوارم اللہ می دی معاف کی اللہ می دی اوبر چکلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پورز کی سلزل و زرزل بخن غخت دا رب العالمین فدا سی حال کی چی اللہ پاک سو ترو سچا انسان پیدا کلے لی کلے او دنبوت پلی منصب مانی کامیاب گرزولے و مشرف گرزولے و چی اگر اللہ دربار تا محتاج دے انو خزرزل محتاج مخام خواب استغفار وائی. وقال تعالی بل آیت کی اللہ عز و جل فرمائی فسبح بحمد ربك واستغفره پس پاکی بیانوا پسنا درب سرا واستغفره او دا اللہ نبخن غوارا انہو کان توابا یقنن اللہ عز و جل قبل ان کے دتوبی دے. بل جاکہ اللہ فرمائے وقال تعالی للذین اتقوا عند ربهم جنات تجری د پار دا کسانو چیری دلی دی د تل ربا دا وی د پار جنتو ندی چی بیگی بدا غینا لان دی نهرونا. او په هم دغه سوره آل عمران 15 لمبر آیات کې الله عز وجل فرمای والمستغفرین بالاسحار او سیمان والا اولیاء الله هغه کسان دي چې د پېشمني محال چربانګ محال د الله نه بخنه غوښتونکي دي. والمستغفرین بالاسحار هغه کسان د الله خوښ دي او الله تنا راضي دي هغه خلق دي چې هغوی د چربانګ محال د الله نه بخنه غوښتونکي دي. اسماء رضی الله تعالی عنها اغی تہجد کول کول د حج په موسم کې او غلام ته ویل چې ګوره چې سبا خو راونه خو چې کله تہجد پوره کړ بیا دعا ته کېناسته واستغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. نو صحابه کرامو به تہجدونه وکړل او د تہجد په اخیر کې به بیا استغفر الله شروع کړ او دا وظیفه به په زخمی زخمی زړونو باندې او په تسلیم تسلیم ژبو باندې په الله عز وجل به ثنا ویل او د الله نه به بخنه غوښتله. یعنی دا آیتونه په خپله نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ځان عملي کړي دي او صحابه کرامو پې عمل کړی دی. بل ځکه الله عز وجل فرمایي سوره النساء سل لس کې ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه كچا عملك ناكارا او يايزيته او كدزان سرا متعدي او لازمي گنا ثم يستغفر الله وبيبخن وغفت اللانا يجد الله غفورا رحيما مندبك الله عز وجل بخن كه مهربان. يعني هر انسان نچ گنا سادر شي پزان او پبلبان دي ظلمو کی او بیا پیمانی سرگند کی اللہ تو دا اللہ نبخن وغاڑی نو اللہ بخن کے ذات دے او دا غسی انسانانو تب دا گناو بخی نو دا استغفار برکات داری. بل جاکہ اللہ فرمائی وما کان اللہ لیعذبهم وانت فیہم او نو دے اللہ عز و جللہ چھ سزاور کی دی مشرکانو تا قد آس حالت کے پیغمبر چھت پدوی کی موجودی استاف موجودیت کے وپتو مانی عذاب نرازی وما کان اللہ معذبهم او ندی اللہ دویلر سزا ورکون کے وهم یستغفرون قد آس حال کچھ داخلک اللہ تتوبی وباسی او استغفار وائی نفا استغفار سر راغل عذابون پورتکی گی. وقال تعالى بل ذلك الله فرمي والذين اذا فعلوا فاحشة مؤمنان ركسان دي چکل د دوینا د گنا ظاهری او عمل سرگن شی او ظلموا انفسهم یا زیتیو که دزان سرا ذکر الله نطولیات کی اللہ
فاستغفروا لذنوبهم وبخنوا غواري لالا فدربار كي دخل قناونو ومن يغفر الذنوب إلا الله أو نشبخ لقناونا بيد الله نبلتوك ولم يصروا على ما فعلوا أو تلفات نشيب قناها غقنا شديك لبي وهم يعلمون أذوك يجد توبي فشلبان دي والله فتوبة وباسي نبص الله عز وجل بددو استغفار قبولك أذوي تببخنوك دا طول آياتنا فديبان دي واضح دليل دي چبندق استغفار كي غتك يوتاوان نكي درجب دغلق انرجي مصرف وال استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وإل داها ما مدير تكيدي چپدی سر غرونه غرونه خروارونه گناونه الله عز وجل معاف کی به فرمای امام نووی رحمه الله والآیات فی الباب کثیره معلومه او د استغفار په بارکه آیاتونه ډیر زیات راغلی دی او معلومم دی نوح علیه الصلاة والسلام خپل ولستویلو فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا کواړی چې بارانونه درمانی وشي نو د الله نه بخښنه وغواړئ د ګناهونو چې ګناه لاړله انسان صفا شه نو د الله د رحم مستحق به وګرځي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه یو زر اته سوه نه شپېتم لمبر حدیث ته راورسېدو وعن الأغر إن المزني رضي الله عنه أغر مزني رضي الله عنه زني رواية ده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بيشك رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي إنه ليغان على قلبي بيشك شان داده چيز ما پزر باندي خل رازي وخنا وختا انه شان دا دے لیغان على قلبی زما پزڑ باندی یو اندازا پردو خڑ رازی ما دا اللہ دے ذکرنا دا لگ وقت پارو باسی بیا می فکر شنو بیا اللہ یاد کم و انی لا استغفر اللہ فی اليوم مئت مرت اوزد اللہ عز و جلنا بخشش وارم پورز کے سلزلی دا روایت صحیح مسلم نقل کرے دے انه لیغان علی قلبی قاضی عیاض رحمه اللہ ترجمہ کی المراد الفترات والفضلات عن الذکر الذي كان شانه الدوام علیه و استومانی میں پسڑ باندے رازی مانا اداد دا حدیث او ہمدارنگی بعضی سستی رازی دا ذکر اللہ نا خود لگ وقت فاری یو بیت متوجو برابر شی او بیاد اللہ ذکر تا دوام ورکم او زد اللہ نبخن غوارم فیو ورز کے سلزلا یعنی بار بار دا اللہ نبخن غوارم حدیث را رفع دا درجاتو بلندی رازی او دا امت گناہونا قدی معنی معاف کی گی چکل امت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پدی عمل کی تابداری کی یو ضرورت سوا و یوم لمبر حدیث وعن ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ زنی روایت دے قال دے وی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما دے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناورید لی دی چاگا ویلی واللہ انی لا استغفر اللہ واتوب الیہ فی اليوم اکثر من سبعین مرہ زما دے پا اللہ قسمی چزد اللہ نبخشش وارم و توبی ورتوبا سم پیو ورز کی دیر دا اویا زلونا اویا زلنا زاپس دا اللہ نبخن غارم او اللہ تتوبی و باسم رواه البخاری وعنه رضی اللہ تعالی عنہ او بل روایت دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ زنده قال دے وی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لدی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم والذي نفسي بيده زما دي پاغ الله قسمي چ زما روح داغ په حقيقي لاس کې ده څنګه چې د الله د شان سره مناسبي لو لم تذنبوا كتاس غناونا ونكاي يعني د شو غناونو لاس پر سر نشي او استغفر الله ونوي
لذهب الله تعالى بكم الله بتاسو فناكي ولجاء بقوم يذنبونه فإذا بك الله يوبل ولسشاغ بقناونا كي بار بار فيستغفرون الله وبيبدو بخن غالد الله نبار بار فيغفر لهم استبى الله غيت معافكي دار واتسي مسلم نقل قررين دی روایت کی تیزی دا پا دے مسئلے باندے چے دا اللہ بندگانو مسلسل دا اللہ نبخن غوار استغفر اللہ ویوی او کتا سے دا خپل گناونو بخن دا اللہ نون غواری نمدسی تاوانی با دا دنیا نرخصت شیولار بشی او اللہ بنور دا سی خلق راولی چے اگوی نب گناونو حتما سادری گی خو گناو بای ختمی گی پا استغفار سرا استغفار وای مسلمانا د دې لپاره چې درجه دې بلند شي او د نیکانو په خطر کې ولي کلا شي. نو د دې حدیث مطلب دا نه دی چې تاسو ګناونه کوئ، معنی دا ده چې تاسو کوم ګناونه کوئ او بیا ته نه بخنه د الله نه نه غواړئ، نو دا ګناه پر تاسو باندې ټیټه بار ده. هغه انسانان چې د هغوی نه اشتباهات او ګناونه صادریږي او بیا د خپلې ګناه بخنه د الله نه غواړي، نو دغه خلق د الله ډیر خوښ دي په نسبت دغه خلکو چې هغوی د خپلو ګناونو نه بخنه نه غواړي. وعن ابن عمر رضي الله عنهما تلس ودواويا لمبر حديث قال وعي عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما كنا نعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة مجد شمارتو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام استغفار پا یو مجلس کی زیاد دا سل زلنا رب اغفر لی و تب علی انکا انتا التواب الرحیم چا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بویلی رب اغفر لی اللہ ما او بخیمات بخنو کی و تب علی توب می قبول کی انکا انتا التواب الرحیم بیشکتو توب قبل انکے او درحم والا ذاتی داروت ابو داود او ترمذی نے قل کرے دے او سند صحیح دے روایت قضی باندھ دلالت کون کہہ دے چھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم با فکرنی او کلی والی مجلس کے ناس تو نو اللہ نہ بغافل نو او دولس تربیہ دے کولا پخپل بید خبرو پ منز منز کے دا دعا گانے ویلی نو صحابہ کرام بے دے تے متوجہ کول چ اصل مطلب د زندگی اغه دا دے چ دا اللہ سر دائمی دوستانہ پاتشی دائمی دوستانہ وی او نہ دشمنی او دغه دوستانہ دا اللہ سر قائمی گی پ استغفار ویلو سلام رب اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم دا بعد محمد صلى الله عليه وسلم خپل معنی دا کلمات راتلو صحابه وای مون ب پټ پټ شمارتل چې مجلس بکلا برخاس کې دا خلق بخوریدل نو د نبی علیہ السلام په خپل بسلزله دا الفاظ راغلی وو رب اغفر لي وتب علي الله بخن راتو کی توبه می قبول کی انك انت التواب الرحيم بیشک هم داته توبه قبل ان کے او مهربان ذات رب اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم يوزر اتصودري او يوم لمر حديث تورسيد فرمائی. وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما عبد الله ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت دے قال دیوائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مل لازم الاستغفار چا چرا ٹھنگ پہ استغفار چ بار بار استغفر اللہ ویلا جعل اللہ له من کل ضیق مخرجا اللہ با پیدا کی دد پارا دا ہر تنگ حالت ند و طولارا ومن کل ہم من فرجا دا ہر غم ند و طوخ لا سلارا ورزقه من حیث لا يحتسب اللہ با دس بندگانو تا روزی ورکی دا داسی او جانب نچد دوی با توجو او فکر کی ہم دا جانب نرازی ید استغفار پا ویلو کی تکلیفون ختمیگی سوچونه او غمونه ختمیږي او په روزی کې پر اخر راځي چې د قران کریم د عموما آیاتونو نه هم دا مضمون ثابت دی که څه هم دا روایت د ابو داوود په دې معنی علما او جرح کله چې دا ابو داوود او مسند احمد او حاکم په مستدرک کې راوړل دی او مدار د حدیث په الحکم ابن مصعب باندې دی چې امام ابو حاتم الرازی او ته مجهول ویل دي او ابن حبان په ضعفاء او کشمارله امام ازدی وای چې لا یتابع علی حدیثه نو دا حدیث
سندن کمزور ده ولی مضمون او معنای مضبوط ده او هغه دا چې د استغفار برکات دادی چې تکلیفونه زحمتونه غمونه په ختمیږي او په روزه کې پر اخی راځي. نو که ستا زړه تا ته ووایي چې زه غمجن یم نو د دې زړه غم به په څه باندې ختمی په ډیر استغفار ویلو باندې. همدا راز که ته غواړې چې په روزه کې دې پر اخی او وسعت راشي نو بس د هغې واحده لاره دا ده چې د تل دپاره وی و رب اغفر لي وتب علي انک انت التواب الرحیم. رب اغفر لي دعوايا يا استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه دا ډېر وایا. یو زر اته سوه څلور اویم نمبر حدیث ته ورسېدو. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه او روایت دی له عبدالله ابن مسعود رضي الله تعالى عنه زني قال دی وای قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويل رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. کچا دا دعا ویلا چې استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. بخنه غواړم زه یا الله د تا نه چې نشته لایق د عبادت بې دی والله نه الله ژوندې دی والله د کارونو برابرونکی دی. واتوب اليه یو زه الله ته توبه وباسم. غفر الذنوب هو د ګناهونه به وبخلی شي. وإن كان قد فر من الزحف اگر کدا انسان تختیدلی د غزوی او د جهاد د مورچل زنی. دا روایت ابو داود او ترمذی راخسته دی او حاکم را نقل کړی دی. امام حاکم وای حدیث صحیح هن علی شرط البخاری و مسلم. دا حدیث برابر دی په شروط د بخاری او مسلم او صحیح دی. د دې په سند کې غیر موثوق یو راوی شته دی خو لیکن د دې دپاره شواهد او مطابعات دي. نو د دې وجنه د حدیث مضمون ثابت شو. نو ما تا به ډیر زیات وایو چې استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. دو خبرو ته د ځان او ستاسو توجه راګرځول غواړم. یو دا ده چې دا کلمه استغفر الله ده. استغفر الله معنا زه بخنه غواړم له خپل الله څخه. یعنی یا الله ما وبخي. او که څوک وویل چې استغفر الله په عین سره یې ادا کړي نو معنا دا ده چې الله زما مخ په خاور باندې ککړ کړي. نو دا خیری دي ځان ته. نو د دې وجه نه استغفر الله مه ویوه نستغفر الله مه ویوه نستغفره مه ویوه دا هغې معنا غلطه ده او ځان ته خیری دي او دا په غین سره دی کلک غین. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. نو د دې الفاظ وظیفه کول د ټولو مشکلاتو نه خلاصون دی او د ټولو رحمتونو د راجلبولو واحده او واحده لاره ده. وعن شداد بن اوس رضي الله عنه ده شداد بن اوس رضي الله عنه زن روایت ده عن النبي صلى الله عليه وسلم شاغا روایت نقل كيد نبي كريم صلى الله عليه وسلم زني قال شفرمائي لدي نبي صلى الله عليه وسلم سيد الاستغفار أن يقول العبد لي دعاء دبخني فدعاء قانوك لي دعاء كامل دعاء أغداد أن يقول العبد شبندواي اللهم أنت ربي الله تزما خالق ومالك لا إله إلا أنت نشتدي لا يقضى عبادت بيدتانا امدات لا يقضى عبادتي خلقتني وانا عبدك زدي پيدا کرم زستا بندهيم وانا على عهدك ووعدك اوز وفادار امتا تفلوزو فوعدستا مستطعت سونة چتوان مفبدن كيوي اعوذ بك من شر ما صنعت پناي غوالم فتاسرا دزرر او تاوان ده عمل چه مکڑیوی ابو لك بنعمتك علي اقرارك مستاف حضور كيستاف اغي احسانات چه فرما دي کلی دي تو ابو بذنبی او اقرارك پخفل گناون بانده فاغفر لي الله ما تبخنوك فإنه لا يغفر الذنوب إلا انتا نو شان داده چه نشی بخلی گناون بیدتان بلسوک من قالها من النهار موقنا بها
چاچ سبای محال په یقین سره دا دعا ویلا په اخلاص د زړه او په قوي امید باندې فما تمی یومی هو دا سړی د دغه سار نه وروسته مړ شه قبل ان یومسی مخکې د ماښامینه فهو من اهل الجنه نو دا به د جنتیانو د جملې څخه وي ومن قالها من الليل او چاچ د شپې په برخه کې دا دعا ویلا وهو موقن بها وده في يقين ساتن كما تودا انسان منش قبل ان يصبح مختد صبا دراختونا فهو من اهل الجنه نداد جنتيانو لجنبه سقا شماريجي دا روايه صحيح البخاري ران خلقل ده فتح الباري ولسم جل درياتيا تلورتيا امك امام نووي رحمه الله بمشكل لفظ ترجمه كي ابو ادباء مظلومه دي مظلومه ثم واو دي واو دي وحمزه ممدوده حمزه وجداء ومعناه اقر واعترف اقرار واعترافكم استاف دربار كي دخلوا بناونا لدي دعاة دعاء سيد الاستغفار ويو تشو كتابنا في دعاك لكي انه حتما دي دعاء ذكر وياداش بكي كوي او دا هغه مبارکه دعا ده چې کسار دی ویل او مړ شوې ام ته د بخنې لایق او کما خوستن دی ویل او مړ شوې د شپې هم ته د جنتونو مستحق وګرځېدلې بفضل الله تعالی و توفیقه نو هر مسلمان لره پکار دی چې هغه د سید الاستغفار نه ځان خبر کی او دا دعا بیګا سبا وایي دا ولې په دې لندو کلماتو باندې انسان بخلی کیږي دا کلمات کلن دی خدا دا اللہ پا توحید کامل مانی مشتمل دی او پا دی که افتقار و احتیاج دا بند خوله شوه دی او استغنا دا رب العالمین پا که خوله شوه دا چا اللہ رب کریم دیر زیت مهربان دی ستا پا گناونو پس مخ نال یا غد تا معاف کئی خوکت دا اللہ کرا ورشه و دا غپ درشل بانده سر بسجود اللہ تا پریوزین و اللہ دا سرکینه نکی و تا معاف کئی نمگدا الفاظ بار بار وایو ترڅو خویندې ورونه د دې الفاظو صحت اختیار کی او بیا د دې وظیفه هر سهار او هر ماښام وکي سید الاستغفار داسې دی اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت اللهم انت ربي الله تزما خالق ومالك لا اله الا انت نشتدي لا يقضى عبادت بيدتان بل صوب خلقتني وانا عبدك زدي فيدا كلم زستا مخلوق وانا على عهدك ووعدك زخبل لو زبان دتا تا وفادار ام تالچ می وعده در کړه د چستا بندگی بکوم یا کن عبد و یا کن استعين فاغي اقرار کوم مستطعت سونا چ می طاقتي عمل فيكم اعوذ بك من شر ما صنعت فناي غړم پتا سرا د شر او ضرر او خطر ده غ گنا چ ما کړي وي ابو لك بنعمتك علي زستا في احساناتو اقرار واعترافكم يا رب العالمين وابوء بذنبي او زي اقراركم فاخفل قنا استاد نعمتن واقرار من دمو فاخفل قنا منهم اقراركم فاغفر لي ما تبخنوك فإنه شانداد لا يغفر الذنوب إلا أنت بيدتان بلسوك دقنا بخن كينشت قناونة معاف كوي سيد الاستغفار دعاء اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت ده مبارك حديث قدي باندي دلالت كون كده چدي دعاء النبي عليه السلام ده طول دعاءان السردار ومشر دعاء ويلدا دی منظور معنی چې دی کې د انسان پوره حاجت بیان شوه ده او د الله پوره لوی پکې بیان شوه ده نو توحید د رب العالمین په دې کې بیان شوه ده زکه دا دعا لوی دعا ده نو د دې التزام دا ډیره ضروری ده
يو ذروة سوى شبق أو يوم لمبر حديث تورسيدو. وعن ثوبان رضي الله عنه قال لثوبان رضي الله عنه زني رواية دين دواي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته شسلام بي وقرزو ودمان ذنب راستون شو استغفر الله ثلاثا ندريز لبيد الله نبخنا وغطى استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا بيولا وقالوا بيولا اللهم أنت السلام الله تسلام ذاتي روغي روغتيا وركون كي ومنك السلام أستاذ نور راخ وريقي سلامتيا مخلوقتا تبارك يا ذا الجلال والإكرام بركات ولاتي إذن إشان أو دعزة خاوندا قيل للأوزاعي وهو أحد رواته إمام أوزاعي تدى حديث برواتنا يوراوي دي أغوي شاوتنا تفوسك جاء إمام ددي حديث معنا راتوك إيجي استغفر الله سلاسا سمانا كيف الاستغفار فكم تكبان دي سلي استغفار وي قال إمام أوزاعي ولا يقول دس دوايكنا أستغفر الله أستغفر الله بخن غوالم دالانا بخن غوالم دالانا مكلبا جهم نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرز منزن سلام وقرزو أول بي يوزلو إلى الله أكبر أو داغين رست بي دريزلو إلى أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أو بي بنور دعاقاني شروف لي شاللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام ودعا فك دادا زمون شاهد دا سبق دادا چه نبي صلى الله عليه وسلم دا سلام گرزولنا فورا دريزلا استغفار ويلة دي چاللهم ما تبخنوكي الله ما تبخنوكي اشتع عبادت مي قبول كي ودا نور توفق را تراك ودا ومت گناونا مي معاف كي حديث لمبر يوزر اتسووا ويا وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أم المؤمنين بعائشة رضي الله عنها زن رواية قالت دا فرماي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول قبل موته قول نبي كريم صلى الله عليه وسلم تزيات دعاء بيد خبل مرق نمخ دادير كولا سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه متفق عليه حديث لدى بخاري مسلم سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه بي بي عائشة بي فرمائي چه نبي عليه السلام دا مرق نمخي دا دعا دير فخل مبارك بانده ويلا سبحان الله وبحمده فاكد الله لرسر دا حمد وصنا دا الله تعرفنا الله لردي الله فاكد دا نقصاناتنا استغفر الله هذا بخن غوالم دخبل الله نواتوب إليه وتوب وتوبا سما دا رب العالمين دخبل نبينا اختوا فصورة النصر كي إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فدقزي كي تغوطوا كحمدنا ذا الله ويهو استغفار دي رواية من نبي عليه السلام فرقوا فسجدكم دا ويلي أو عام كبناستو هم بدا ويلي سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه يكما كخور ومور كخور كخدمت كوي جارو وهي لوحي انزي ولاغي نور كارونا كي دكاندار وروح مكو دكان كناستي مامور پا ماموریت کی وزیف دار پا وزیفا کی مسافر پا موتر کی ناستی قلار دی دزان سر دا دعاوی سبحان الله و بحمده استغفر الله و اتوب الیه نیو مسئل داو چه استغفر الله دی وی استغفر الله دی نوی غین مانی دی ادا کی او دویم دادا چه دی تسپون اصر تقامو باسی چه دو دو دری دری غبرگی علوی دی پیشن دی پارا دا تسبیح پا جب کوا چوی او پا گوتو مانی شمار کوی چه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه سبحان الله و بحمده استغفر الله واتوب الیه سبحان الله و بحمده استغفر الله واتوب الیه زن خلقو دلمبر والا اغا تکمه گونده پا گوتا که چولی پا اغیمانی شمار کوی کچر تا شمار سڑے برابر ایو سلزل یو ذکر راغل دے اوزل راغل دے نازل راغل دے
نو پاغه دی وشماری خو اغه ذکرونه چې د هغه تعداد نه دی معلوم اغه ته تعداد مټاکا لکه د دې تعداد نه دی معلوم سبحان الله وبحمده استغفر الله واتوب الیه تنزل زله و پنزو زله و شل زله و او لا يتناهي عدد وي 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 او فالله مشمار چستا ما دون سناوي لا دغه ټک ټک ته سر ضرورت نشته ده او دون د چ دا ذکر او دا استغفار ال فائده کوي چې یو د دردمن زړه نه په چغه د زړه سره راوځي په خله باندې تلفظ ور باندې وشي او بل په یقین سره وشي او بل د دې معنا د انسان په ذهن کې موجود دی چې زه په دې الفاظ باندې الله ته تسلیمېږم او د هغه را مانی حقوق دي او د هغه نه بخنه غواړم او چې اسې استغفر الله سړی وایي بل ته نه تپوسو کې دې څه مطلب شوی مطلب یې ما له نه راځي نو دا بیا دعا نه ده هر دعا چې ما او تا کوو او د الله نه بخنه پرې غواړو د هغې مضمون او معنا او محتوا ترجمه او مطلب باید زما او ستا په ذهن او په زړه کې موجود وي. متفق علیه حدیث د بخاری مسلم دی. یو زرواته سواته یوم لمبر حدیث ته ورسیدو وعن انس رضی الله تعالی عنه قال لا انس بن مالک رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی دی وایي سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول ما در رسول الله صلی الله علیه وسلم ندا مبارک حدیث واورید چې ویلی قال الله تعالى يا ابن آدم الله فرمای اے د آدم زو یا انك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك تچسون اندازه ما را بلې زه دعا قبلوم ورجوتني او دمان امید ساتي امیدون دي پرکم غفرت لك على ما كان منك ستا تبخنكم هر څه حالت د ګنا چې پتا پورې نختی ولا وبالي او زه چا باک نه ساتم زکه ستا مولا زیما یا ابن آدم اے دا آدم زویا اے آدم زادا لو بلغت ذنوبک عنان السماء کچر تستا گناهون مور گوری زود آسمان تا ورسیگی دا دنیا پیڑا کشی سم استغفرتنی و بید ما نبخنو غالی غفرتو لکزب دی معاف کم ولا اوبالی و زد چا پروان ساتم ابن آدم اے دا آدم زویا انک لو اتیتنی بقراب الارض خطوایا کتراول میدان محشر تدون گناونا چزمک و اسمان منز پر دکیگی ثم لقیتنی و بید ماسر مخامخشی لا تشرک بی شیعا ها منتها دماسر دی هتسوک شرک نینی ولی لعطیتو که بقراب ها مغفرتن زبدهون اندازه پر دکوالی دزمک و دا اسمانو نتاعت بخن درولم دا روایت امام ترمذی را خسته ده و حسن بلل ده دیکی کثیر ابن فائد اغه غیر موثوق ده لیکن د حدیث د پاره په دارینی کې شاهد موجود ده تبرانی کې شتا او دا رنگ حدیث قوی ده عنان السما چی راغ په فتح عین سره ده قیل هو الصحابی امام نووی وایي چې مراد د دینه یا خوریز ده وقيل هو ما عن لك منها هغه چې تا ته معلومیږي د اسمان د طرف ای زهره وقراب الارض زمید قاف سرا وروی بکثرها قراب مراغله ده والضم اشهر قراب مشهور ده هو ما يقارب ملأها ده هغه اندازه ده چې زمکه اسمانونه پیډه کیږي مفهوم د حدیث دا څه ده چې حدیث قدسی ده او حدیث قدسی اغی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي چې لوی الله ویلی دی قال الله تعالی او دغه مقوله به په قران کریم کې نوی نپویا شچ داد الله وینا ده او دې ته ویل کېږي حدیث قدسی د قدوس رب العالمین تکی او خبرې په هغه کې فرمای چې بنا آدم ستا د دعا قبلونکې زم ستا امیدونه به زه پوره کم او دون څه بدل درکړم او بخنه به تاسو کوم چې هیڅوک ما سره جنجال نشي کولای چې یا الله ولې د دل ډیر ور کړو مال کم راکه زه د چا خیال نه ساتم پدې کې او بنا آدم کډیر ګناونه ممکن استغفار د هغه علاج ده او کدا ټول دنیا او اسمان د ګناونو نه ډک کې الله به دروبه خو شرک نه بخلای کیږي او شرک دا دی چې غیر الله د الله سره برابر کې په هغه کارونو کې چې هغه حق د الله عز وجل دی زامن ورکوونکې زامن خستونکې مرض راوستونکې مرض ختمونکې
د شیان ورکون کې او د شیان پیدا کون کې د ورکه پیدا کون کې یوازی او الله عز وجل دې چې دا خلاص کې د ټول دنیا واکو اختیار دې او الله عز وجل نه پیره نه ملائک نه نبی او نه ولی هیڅوک په خپل پادشاهی کې د ځان سره نه دې شریک کړي. الله فرمای ولا یشرک فی حکمی احد, الله په خپل حکومت کې هیڅوک شریک او ساره وزیر او مشترک څوک د ځان سره نه لري. نو په ټوله معنا باندې الله ته تسلیم شه, په ټوله معنا د الله سره مینه وکړه, په ټوله معنا د الله نه امیدونه د بخنې وساته. ته موحد شلی بیا به د الله ګناهونه بخي او د مشرک شلی ګناه نه بخلی کیږي, ځکه شرک ته ظلم عظیم ویلی شوی دی چې څوک د پیریانو نه یریږي, سحر او جادو کوي, تایزونه د شرک او د کفر او د جادو غاړې ته اچوي, دا مشرک دی. او یا اتقا کوي په اولیاء الله باندې او یا استغاثه کوي په غیر الله باندې چې پیره بابا را ورسېږي او ګردي غوسه را ورسېږي, زما مړي ژوندي کې او زما د کور حفاظت وکړه او د سیلاب نه مې بچ کې. دغه ندا او ناره به مؤمن یوازې یو الله ته لګوي. او هغه اولیاء الله چې د صالح عمل سره د دنیا نه رخصت شوي دي, نو هغوی سره د دنیا واک نشته دی, نه د چا مړي ژوندي کولی شي او نه د چا دردونه قلارولی شي, او نه هغه د الله عز وجل شریکان دي چې په خپله برخه کې تصرف وکړي. دغه اولیاء الله د انبیاء علیهم الصلاة والسلام نه راټیټ دي په مرتبه کې چې پیغمبران علیهم الصلاة والسلام الله ته محتاج دي او په تورتمیو کې الله ته ناری والی دي. نو موږ امتیان هم الله ته زرزله او لاکزله محتاج یو, او د الله نه به مدد غواړو, په الله به یقین ساتو, او د الله سره به په ذات او په صفات په حقوقو کې هیڅوک شریک نه بولو. نو بیا به مو استغفر الله قبلیږي او زموږ ګناهونه په نیکیو باندې بدلیږي. خو که یو سړی مشرک او کافر او لعین وي, د هغه عقیده مرداره وي او هغه د پیریانو نه یریږي, خا پیریانو نه یریږي, هغه پیریان مسخر کوي په هغې باندې د جادو چوټونه اړی, همدارنګې د شرک او کفر تایزونه غاړې ته اچوي, او همدارنګې نور باطل اعمال سرته رسوي, او زیارتونو ته ورځي او هلته شکرانې کفرانې ږدي او خوري, نو داسې خلکو ته بخښنه نشته دی څو پورې چې په ژوند کې الله ته توبه نه ایستلې. ورسېدلو بتوفیق الله تعالی د پروګرام اخرنی حدیث ته چې 1309 اویوم لمبر حدیث دی. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما او روايه ديد عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما زنك ان النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي كريم صلى الله عليه وسلم زنان او تپيو زانګړي اجتماع کې چې غوند او خزو تراټول شووي او وعظ ورته محمد صلى الله عليه وسلم كون ورته ویل يا معشر النساء اے د زنانو ټولیا تصدقنا صدقی وباسی صدقی و اکثرنا من الاستغفار او ډیر بخنه د الله نه غواړی استغفر الله ډیر وی فإني رأيتكن اکثر اهل النار زکتا سما ولیدی ډیر زیات تعداد کې په دوزخ کې. قالت امرأة منهن وخزجج شو او هغه ویلا اے د الله رسولا تاسو فرمایل چې ډیر خزم په دوزخ کې ولیدل خزینه تعداد په دوزخ کې اضافه او تاسو موږ ته بیان او وضاحت راکې مالانا اکثر اهل النار دا ولی موږ زنانه بډیر دوزخ ته ځو. هغه اسباب څه شی دي چې د هغې اعمالو د کولو د وجه نه موږ د دوزخ د اور مستحق ګرځېږو؟ قال نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وویل تكثرنا اللعنة تاس ديري خيري أزار كوي لعنتنا ويوي چرف ترغولي وأولاد حيوانات ونباتات هر شماني لعنت ويوي وخيري أزار ورتا كوي نداد دي موجب گرزيگي چه تاس بد دي قول دو جن دوزخ لزي زكا صوب چه پچا لعنت ووي او پاغي كده لعنت زي پيدا نشي ندغا لعنت پا لعنت ويون كي باند را گرزي او داغا پا سرماني پیٹه کیگي و تكفرن العشير او دوام گنام دادا چه تاسو دخپل دجون ملگري دخپل خاون ناشکری كوي د هغې صدقې نه استقبالوئ, د هغې شکر نه ادا کوئ. خاوند دی چې د ښځې دارو کوي, د ښځې لباس, د ښځې جامه, د ښځې اولادونه,
دا غی دا پارا دا کور بندو بس طول انسانی احسانات چه سون خاون دا خزی سرکی دسی بل چوک نشی کوله دا غی طول تقاضاگانی دا خاون دا لار حل کی گی او بیا چه معمولی مسئله راشنو تاس دا خاون ناشکری کوئی او وی وی چه کل منگ دا تان خیر ندیلی دلی ما رایتو من ناقصات عقل و دین اغلب لدی لب من کننا ما ندیلی دلی یو طرفتا دیر کمزور دا عقل او دا عبادت پا اندازه که اغلب زور وری لدی لب من کننا پنسبت دا یو دیر او خیار سری دا تاسونا مانا دادا چه یو خیار سری دون فعالیت نشی کوله سونه چه تاسو ناقص العقل و ناقص الدین مخلوق زنانه فعالیت کوي او زر زر خاون غلوی او چلو فرید کوي نمی دیلی دلی دو دیر زیت ما رایتو من ناقصات عقل و دین اغلب لدی لبین چه دازو روری وی پا اغا انسان منی چه اغا عقل من انسان ده من کن ده تاسو نا یعنی تاسی خزی چی او طرفتم عقل کم دی او بل طرفتم دینداری او عبادتون کم دی پا دیر لگو خبرو باندی عقل من سڑی د خپل مطلب نه اڑولی شی بل طرفتا د مکرو فریب د وجنا قالت ما نقصان العقل و الدین اغا زنانا ویلی چی یا رسول الله زموگ د عقل د نقصان مانا چه دو زمان د دین او د عبادت د نقصان چه مطلب دی قال شهادت امراتین بی شهادت رجلین اغه وجداد چستاسو د دوو جنکو د دوو زنانو گواهی منظور د په اسلام کې د یو سړي د گواهی په مقدار وتم کوله ایام لا تصلي او وخت ری وزنانا څورځې د مرز چې واکه ورځي او دا عبادت لمونځ نه کوي ځکه چې معذوره ده نو ورځ په تیریږي او عبادت د دې حساب نشي د حدیث مطلب دا ده چه رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دید پارا چه اللہ زنانو تا بخنو کی وغوی تے تعلیم ورک چستاسو دا بخشش لار دادا چه یو خیراتو نو که صدقیو باسی او دو هم دا چه دیر زیت استغفار ویوی پدیدو او کارو نمانی با تاسو دا ورد دوزخ نخلاس شی زکا تاسو بڑیر دوزخ تزی وی زنانا تا پوسو که جیا رسول اللہ داولی تو ایزا کتاسو که دو جرمونه دی یو مسلسل خیری آزار کوئی او بل دخپل خاون ناشکری کوئی او خاون که هر سون عقل من دی اغتاس تیر باسی او ده غین سوئی استفاده کوئی او ستاسو عبادات کم دی او عقلم کم دی او خبری او پیخی سیریم دیر زاپی نداس مکوئی ده حدیث ندا خبر ثابت شده چه و اکثر نمین الاستغفار اخذو دیر استغفر الله وی مانا داد چناری نو زنان طول الله تا محتاج دی او چکل او زنان دیر زیت استغفار وائن الله بطول گناو نور تا معافی کاغد الله پا حقنو که دی کمی راغلی او یای دا میر پا حقنو که کمی کلی نو پا استغفار و صدقه سر با دغه زنان دا گناه ختم شو دا با دا جنت والا جولشی حدیث باندې درنو او رودونکو زموږ برنامه پای ته ورسیدله تر هغه چې د بل نوې درس د وړاندې کولو لپاره ستاسو خدمت ته حاضری ګزان اولا او بیا تاسو کلی اله العالمین باندې سپارو الله عز وجل دې د ټولو استغفار نصیب کی او د شرک او کفر او زلالت او د غفلتنا دي الله مجد امان راكي امين يا رب العالمين وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين باطل دي چي لتا سخسي باديا الله سوا دیا اللہ خالق دا خیر و شری بلا تا چو خالق نشتا رازق دا کل عالمی بلا تا رازق نشتا